السلام علیکم قدرمنو د خیبر پختونخوا د مختلفو ضلعونه اساتذه کرام کوم چې د دې قوم معماران دي او زموږ دپاره ډیر معزز دي راغلي وو د صوبایي حکومت نه هغوی خپلې څه مطالبې کولې هغې دپاره یې پر امن احتجاج منعقد کړو خو د هغې په جواب کې په دیو باندې د آنسو ګیس شیلنګ شوی دی نو دا قابل مذمت دی हेडमास्टर जीपीएस नंबर दो कुजलपुरे जनाब अब्दुलबाकी साहब हम पर एहतजाज की शिरकत करे रहे दहावी पखपले वीडियो करे दा द रिपोर्ट रसर वो गोरे दा जमंगा द ऑल टीचर एसोसिएशन बराबर टीचर्स दी जमंगा दा जगाना रवाने को وختینا دا څنګه سیلاب شته صبح کې نه دا سیلاب شته روان دی بغیر د باران نه د باران هیڅ پروا نه لري قافله روان ده یو غټه قافله ده سمې طرف روان ده او نه اخو سر په نظر راځي تاسو ته یو نظر خیم سین کای دا مخامخ دا فرنٹ سیټ دی فرنٹ سیټ چې بالکل روډ بلاک دی او دا فرنٹ سیټ باندې روان دی او دا شاته نه سیټ نه روان دی مونږ په منځ کې یو او جناب عزیز الله خان صاحب جرات ته مونږ سلام کوو چې د هغه سره مذاکرات جاری وو او هغه د چارټر آف ډیمانډ د منظورۍ نه بغیر 100% چې هغه نه منظور شوی تر هغه پورې هغه مذاکرات نه یې تیار او کوم حکومتي وفد چې راغلی وو هغه یې واپس کړو مونږه د جناب عزیز الله خان صاحب د آل پرامن ټیچر اسوسیشن صوبائی قیادت د ټولو پرامن ټیچرانو مونږه انتهایي مشهور یو چې هغه د چارټر آف ډیمانډ د منظورۍ نه بغیر هیڅ هم تیار نه دي دا سرکاري عمله ولاړه ده دا زمونږ دغه چې روډ قبل دا سوی نه دا ټول معززین راغلي دي دا یې مخکې څه ده دا ګوره قدرمنو د پوره ضلع نه اساتذه کرام راغلي دي او پرایمری سکولز ټول بند دي د ماشومانو پړایي هم افیکټ کیږي او معاشرے دم پوره نقصان دی دغه اساتذه کرام په تکلیف کې دي نو حکومت ته پکار ده چې د دوی سره مذاکرات وکړي شي د دوی چې کومې مطالبې دي که هغه لیګل وي اگر یې ټولې ومنلې شي او دوی ته د دوی مراعات ورکړي شي د دې حق د دې ته ورکړي شي ځکه د هر انسان بنیادی حق وي او دا زمونږ معماران دي دی په خپل حقوق باندې خپويږي دی دا داسې یو عمله ده یو داسې قوم دی چې دی اس نه روزي خامخا به د دې سه حقوق وي د دې بس مطالبات وي نو حکومت له بکر ده چې دی سره کینی د دې واغه مطالبات ووري به دې سره مذاکرات وکړي شي او دوی ته یقین دهانی ورکړي شي ان شاء الله امید ده چې ګورنمنت به دغه قافله بغیر د مذاکراتو نه را پریږدي دا مذاکرات به کامیابیږي او بل دا چې بده باندې کوم شیلنګ شوی دی د دې مونږه مذمت کوو دغه نو په کار زګه د مونږه معماران دي او چې مونږه د دې عزت ونه کړو د زمونږه معاشره به څنګه طریقې کوي نو د استاد عزت په کار دی د عزت په کار دی او په هر حال کې په هر موقع کې به مونږ د ول عزت ورکو دا زمونږ د پاره قابل احترام دي قابل قدر دي د دې په وجه باندې نن مونږ په غټ وډ وحدو باندې ناسیو او دا چې کوم حکومت دی صوبایي حکومت دی دا هم د دې استادانو د وجه نه هغه کورسو د هغه وحدو ته رسیدلی دي نو په کار ده چې دوی سره مذاکرات وکړي شي او د دې ټول مطالبات په سړه سینه واورېدي شي